د نیوز پریسین لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشه په مکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. د پاکستان صدر اعظم د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو سرپرست سره لیدلی. د پاکستان صدر اعظم عمران خان د طالبانو د حکومت له بهرنیو چارو وزیر امیر خان متکی سره لیدلی دی. که څه هم رسمن لا د لیدنو جزئیات نه دي رسنی شوي، خو په اسلام آباد کې د ازادي راډیو خبریال ته د صدر اعظم دفتر د لیدنې خبره تایید کړی. همداراز امیر خان متکی په خپله هم نن اعلان کړی چې له عمران خان سره لیدنه لري. د پاکستان د صدر اعظم له دفتره بیا په یوه جلا بیان کې راغلی چې عمران خان نن د تریبیکا پلس چین روسیا او امریکا متحده ایالاتونو له استازو سره لیدلی. هغه په دې لیدنه کې په افغانستان کې ټولو ته د مشارکت په ورکولو، د بشري حقونو په درناوي او د ترهګرۍ ضد مبارزې په اهمیت باندې ټینګار کړی دی. د پاکستان د صدر اعظم له دفتره په خپره شوې اعلامیه کې زیاته شوې چې نړیواله ټولنه د بشري ناورین او اقتصادي سقوط د مخنیوي لپاره له افغانانو سره عاجل مرستې وکړي. تریبیکا پلس استازو پرون د افغانستان پر روانې بشري وضع باندې سخته اندېښنه وکړه. دوی په اسلام آباد کې غونډه درلوده. د پاکستان صدر اعظم عمران خان د تریبیکا پلس د غونډې دایریدل مهم بللی. بلور ته د نجلۍ ویډیو وایي طالبان ووهلم. د یوه لسمې حوزې جنایي مدیر له ما غیر مشروع غوښتنه وکړه. په کابل کې وایي نجلۍ دا کوي چې د طالبانو د یوه لسمې حوزې امنیتي کسانو وهلې او رټلې ده. نوموړی خپل نوم او د کور کره پته یې نه ده معلومه. وایي ورور یې د مخکنی جمهوري نظام پوځي و او طالبانو یې په دې پلمه د کور دروازه وټکوله چې له هغې سره شته وسله ور وسپاري. د دې په خبره ورور یې کور کې نه و. طالبانو یې کور وپلټه او څه پیدا نه کړل، خو کله چې دې ورسره دلیل ووایه په رهکلو رهکلو یې تر یولسمې حوزې یوړه او هلته یې وهلې او رټلې ده. نوموړی وویل کله یې چې زه حوزې ته یوړم ډیر بحث یې راسره وکړ، ډیر بد چلند یې راسره وکړ. د یولسمې حوزې جنایي مدیر له ما غیر مشروع غوښتنه وکړه، کله چې ما رد کړه وی وهله. دا ویډیو یوه دقیقه او څلوېښت ثانیې ده او پکې یاد نجلۍ د خپل بدن هغه برخې هم ښایي چې د دې په خبره طالبانو وهلې او داغونه یې پاتې دي. خو طالب چارواکي وایي نظامیانو یې داسې کوم کار نه دی کړی. او د روغتیا نړیوال سازمان وایي تمه ده چې د روان کال تر پایه په افغانستان کې شاوخوا 3 میلیون او 2 لکه ماشومان له خوارځواکۍ سره مخ شي چې 1 میلیون یې مرګ ګواښي. د روغتیا نړیوال سازمان وایاند مارګریت نن په جنوا کې خبریالانو ته د ټلیفون له لارې وویل د یوه سخته مبارزه ده، ځکه چې په هیواد باندې لوږه خپره ده. هغه زیاته کړه چې نړۍ باید له افغانستان نه مخ ونه ګرځوي. یوه ورځ مخکې د بشري حقونو د څار سازمان ویلي وو چې په دغه هیواد کې خلک د لوږې له لاسه مري. لیدونکو له غوږ نیونه مو مننه، ښې چاره.